ډیر مې ولیکل دا شعر کتابونه، ډیر مې ولیکل دا شعر کتابونه، پښتنو ته پکښتا خواږه پندونه، پښتنو ته پکښتا خواږه پندونه. زه پښتو او په پښتون باندې مین یم، زه پښتو او په پښتون باندې مین یم، چې پښتون وي زه پرې وایم سلامونه، چې پښتون وي زه پرې وایم سلامونه. بننګي مې نه خوښېږي صفا وایم، بننګي مې نه خوښېږي صفا وایم، ځکه لیکمه د ننګ غیرت شعرونه، ځکه لیکمه د ننګ غیرت شعرونه. موساخیلو کې پیدا یما وزیر یم، موساخیلو کې پیدا یما وزیر یم، قوم واړه پښتنو باندې ننګونه، قوم واړه پښتنو باندې ننګونه. په ډومیل کې د چنغوز په غاړه پروت یم، په ډومیل کې د چنغوز په غاړه پروت یم، د بازار نه مو لږ لرې دی کورونا، د بازار نه مو لږ لرې دی کورونا. هر پښتون د پارا کور زما اجره ده، هر پښتون د پارا کور زما اجره ده. بې پښتنې راځي ما غړۍ ساتونه، بې پښتنې راځي ما غړۍ ساتونه. ابراهیم زما نما خیالي وزیر یم، ابراهیم زما نما خیالي وزیر یم. شول می چاپ د شاعرۍ لس کتابونه، شول می چاپ د شاعرۍ لس کتابونه. السلام علیکم ملګرو، یارانو، دوستانو، شاد و آباد مو غواړم. دا زما د لسمې ټولګي شاعرۍ کتاب یعنی یوه ربعي وه چې تاسو سره مې مخاطب کړه، او دا زما د لسم کتاب کې دا ربعي کړې وه. اور الله دا وکړي چې خوښ لوړ مو وګرځي، زما غار شاد و آباد مو غواړم. هر کلای درته وایم هر وخت، مننه ملګرو.